اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ویب ډیولپمنٹ کې لګیا یو. تر اوسه پورې مونږه په دې کې بینر ولګو، بټنز مونږ ولګول، مارکی ولګوله، او نن به مونږه دلته کې سلایډر لګو. داسې د تصویرانو مجموعه به وي، 4 5 شپږ یا 10 داسې تصویران به په دې سلایډر کې داسې چینج کېږي. نننی کلاس به زمونږ داسې هغې له مونږ دا سټرکچر جوړ کړی دی او تصویران چې کوم دي هغه هم مونږه دلته کې را ډاونلوډ کړي دي. دا تصویران دي، یو دا دی یو دا دی. که تاسو پکې ډېر لګوئ چې ډېر تصویران ډاونلوډ کړئ. خو دې کلاس کې به مونږه اوس دا 2 تصویران دي. یو له مونږه 0001 نوم ورکړی دی او بل له مونږ ورکړی دی 0002. دا به د CSS کوډینګ چې دی هغه به زموږ سره په دې کې استعمالیږي. دا هم JPG تصویر دی او دا هم JPG تصویر دی، یاد ساتئ. خپل دا کم پروجیکټ چې کوم دی دا تاسو په نوټ پیډ کې یا په سبلاین پای کې سبلاین ټیکسټ چې کوم دی په هغې کې اوپن کړئ په نوټ پیډ کې، او په دغه ځای کې اوس تاسو کم کوډینګ چې دی نو هغه ولیکئ. د CSS چې کم کوډینګ دی په کوم ځای کې ولیکئ، راځئ چې زده کړو. دیزی پورې دا د بټنز دپاره دي. دا ټیبل چې دی دا او سلایډر چې دی هغه دا ځای دی. دې سلایډر کې به دننه مونږ چې دی د CSS کوډینګ لیکو. دلته کې CSS کوډینګ په هغې باندې باقاعده مونږ بحث کړی دی، وضاحت مونږ کړی دی. تاسو که لیکئ او که نه ځان له چېرته کې کاپي وي ښودي هغه راخلئ د سلایډر دپاره. خو دا یې طریقه کار دی چې تاسو دا ته لاړ شئ ګوګل ته، په هغې کې ولیکئ CSS سلایډر او دې کې دا ویب سایټ چې کوم دی دا راواخلئ. دا یو دا زموږ سره تیار دا دي. خو دې کې صرف دا ټرای ایټ یور سیلف کوډینګ چې دی به تاسو ته راشي. کوډینګ موږ باقاعده ایکسپلین کړی دی. که بیا به کې په کوډ کې به کوم ځای کې کوېسچن تاسو کولی شئ. کاری منګه تاسو دا کلیک کوئ ټرای ایټ یور سیلف، د لاندینی اپشن دا کوډینګ چې کوم دی دا را کاپي کوئ. دا دی بالکل try at yourself. دا ټیک دی بالکل. کوډینګ میلاو شو. د دې ځینو اخله او د بر سره پورې به دا ټول کافي کو. بلکې د دې سټایل نه دا سټایل چې کوم دی د دې ځینه بلکې خیر دی دا هم راواخلئ کنټرول C او هم په دې ځای کې پیسټ کړئ کنټرول V. خو دې کې به اوس صرف موږ دغه چینجز کوو چې خپل پکچرز چې کوم نیم دي هغه به ورته چینج کوو. دیز ته ګورئ تاسو. دا دی IMG SRC. نو په دې کې په پکچر نیم تاسو ولیکئ $0001.jpg او کیپشن چې ورته تاسو څه شی لیکئ، لکه فار ایگزامپل students in lab 1 یا داسې څه. دا خو ډسکرپشن دی. یو پکچر زموږ سره دا شو او یو دا دی. دا به زموږ سره شي 0002
.jpg او کنټرول اس پور کو کیپشن چې کوم دی هغه ته په دې کې تاسو لیکلی شئ چې سټوډنټس ان کلاس دا به په دې پکچر باندې شو کېږي او یو زموږ سره دا زموږ سره چونکې ما 2 تصویرانه اخیستې دي خو زه خیر دی دا یو تصویر به کې ریپیټ کړم دوباره به یې ولګوم 0001 دی به کې خیر دی 2 پیرې شي 0001.jpg او کیپشن ټیکسټ چې کوم دی هغه تاسو په خپله مرضي دلته ولیکئ لکه فرض کړه سټوډنټس ان کلاس کنټرول اس تاسو ورکئ او دا مینیمایز کړئ خپل ویب سایټ چې کوم دی هغه تاسو F5 ورکئ دا زموږ سره هغه دغه شو باقاعده دلته کې ولګېدو د دې ځینې به دا چینج کېږي دا زموږ سره سلایډر شو دا یو تصویر چې دی نو زما خیال دی دا پکې موږ 0001 شو 0002 دا هم 0001 پکار دی کنټرول اس اوس تاسو F5 کوئ اوس ټیک شو دا زموږ سره اوس د دې نه چې کوم بارډرز دي هغه به دې لرو ګیر چاپېره بارډرز به دې څنګه لرکو د دې چې کوم ټیبل موږ د دې لپاره جوړ کړی د هغې بارډر چې دی به موږ 0 کړو دې ځینې کېږي دی دا 1 دی د 1 په ځای به دا څه شي دا به 0 شي کنټرول اس او دلته کې به 5 ورکو بارډر ته هم ختم شو پکچر چې دی دا به موږ غټولی وړوکی کولی هم شو نور تصویران پکې هم لګولی شو په دې باندې مو پریکټس وکړئ که بیا د چا څه کوېسچن و نو زما نه کولی شي